تورخم او سپین بولدک د مهاجرینو تازه حال طالب وزیر هم تورخم کې ځان ته خیمه لګولی وای تر څو چې مهاجرین خلاص نشي کورونو ته نسو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. پاکستان څخه د کډوالو د شړلو د مهلت پای لږ تر لږه 15,000 افغانان ستانه شوي دي. له پاکستان څخه د افغان کډوالو د شړلو د مهلت د پای ته رسیدو وروسته چارواکو د پنجشنبې په ورځ نومبر په دوهمه د لړم په 12مه وویل له 15,000 څخه زیات افغانان له پاکستان څخه وتلي دي. د پاکستان حکومت 1.5 میلیونه افغانانو ته چې وایي په دغه هیواد کې په غیر قانوني توګه ژوند کوي د نومبر تر لومړۍ نیټې مهلت ورکړی وه چې په خپله خوښه ووځي که نه په زور به وشړل شي. اکثره کډوال په تیرو څو ورځو کې د ډیورنډ پولې ته په داسې حال کې رسېدلي چې د پاکستان پولیسو د نومبر د لومړۍ نیټې د مهلت پوره کېدو په درشل کې د افغانانو د نیولو او په زور شړلو دپاره په لسګونه د توقیف مرکزونه پرانیستل پیل کړل. د طالبانو مهاجرینو وزیر تورخم کې ځان ته خیمه لګولي او خپل پرسونال ته یې هم ویلي چې د 10 یا 15 ورځو کالي او سامان مو راوړئ تر څو مو چې کډوال سره سنبال کړي نه وي همدلته به یو. طالبان وایي چې ترانسپورټي کمیټې له تورخم بندر سره نږدې د ټولو راستنېدونکو افغانانو د انتقال پروسه بشپړه کړه. نوموړي پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې اوس مهال یوازې هغه راستنېدونکي افغانان چې تازه له فرضي کرښې راوړي د هغوی لپاره د ملي دفاع وزارت د تحریکاتو لیوا اړوند نقلي وسایط چمتو دي. بلخوا په سپین بولده کې د ترانسپورټي بلخوا په سپین بولده کې د ترانسپورټي خدماتي موقتي میشتیدنې او ثبت او تثبیت کمیټو فعالیتونه پیل شول. د ملي دفاع وزارت ګڼ شمېر وسایط یو شمېر صحي پرسونل امبولانسونه رسېدلي او همدارنګه د خدماتي او موقت میشتیدنې کمیټې له لورې د خوراک اوبو او نورو لوازمو انتظامات نیول شوي دي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.